بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه شیف دلدار، تاسو ګورئ DRK فود چینل. نن زمونږ ریسیپي ده سلاد، چنه سلاد یا د نخودو سلاد. نو راځئ چې په جوړولو پیل وکړو. بسم الله الرحمن الرحیم. بادرنګ 3 عدده، دا به واړه واړه پرې کړئ دغسې. ګازرې یو دانه، دا به هم دغسې واړه واړه پرې کړئ. او شمله مرچ، دا نیم شمله مرچ من واړه واړه پرې کړ. یو دانه سور پیاز، دا به هم ښه نازک نازک پرې کړئ. رومي یو عدد، پاسنۍ یې سم ورته واخیستله او منځ یې ورته لرې کړه. پنځه شپږ دانې سرې ملۍ به پرې کړئ دغسې. نیمه حصه د آیسبرګ سلاد هم موږ واړه واړه پرې کوو، لکه څنګه چې تاسو ګورئ. یو عدد اوکاډو، دا به هم واړه واړه پرې کړئ. دوه درې شنه مرچک به دغسې واړه واړه پرې کړئ. پودینه 5 شپږ پاڼې، دا به ښه واړه واړه پرې کړئ. شنه دانیا، دا به ښه واړه کړئ، واړه واړه به پرې کړئ. سرکه یو قاشق د غذا، املی یو قاشق د غذا، مالګه 2 ټي سپون، تور مرچ 1 ټي سپون، سره مرچ 1 ټي سپون، چاټ مساله 1 ټي سپون، لیمو نیم عدد، عسل یا شات 2 قاشق د غذا. دا به ښه سره مکس کړئ. نخود 250 ګرامه، نخود نبات ساس چې موږ جوړ کړی و هغه موږ ایډ کړو پکې، مکس هم کړو پکې. دا به ټول ښه مکس کړئ. DRK فود چینل سبسکرایب کړئ چې تر څو نورې نوې ویډیوګانې تاسو ته هم په وخت ورسیږي. دا به اوس موږ ډیش آوټ کړو. بل هغه ته به یې واړو. آیسبرګ سلاد به لاندې واچوئ او د پاسه په ټول سلاد، دا سلاد په ټول د یو ډیش ته واړوئ. او د موږ نننۍ ریسیپي پای ته ورسېده، تیاره شوه چنه سلاد یا د نخودو سلاد. نو ضرور تاسو دا ټرای کړئ. 200 ګرامه پنیر دغسې به یې پرې کړئ واړه واړه، او د پاسه به یې د ډیکوریشن لپاره ولګوئ. د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ. او نننۍ ویډیو زموږ پای ته ورسېده. راکړئ ماته اجازت، بیا به ګورو انشاءالله د یو نوې ریسیپي سره. ښه وخت ولرئ. د الله په امان.